Starting with the name of Allah, the Most Merciful and Beneficial. Dear student, FAPE unit munga shuru kadu the fundamental of nursing vital sign. Paghi ki munga temperature discuss kadu, nan ba munga pulse discuss kadu. Pulse is an index of the heart rate and rhythm. Pulse provide the valuable data about a person cardiovascular status. Pulse chide wida zamung saraga index de the heart chaga mung ta sa khai rate khai. Index ta wai alamat ta wai. The heart rate mung ta khai. Heart rate mung sara sona de normal ka mung guru. Pulse chida da mung ta heart rate khai. Rate chida da 60 nawala 100 puri chikala. De ukas heart rate inu da mung gawe normal le. Chikala da 100 na sewa ki gi na mung gawe da sa de tachycardia da uta. Chikala da da gana kami gi da de 60 na. نو دا مونږ بیا سوی دا بریډیکارډیا ده نو وی پلس چې ده دا مونږ سره هغه انډیکس ده چې دا مونږ ته د هارت ریټ ښیي او د هغې ریتم ښیي. ریتم مونږ سره دا دی چې دا ریګولر دی او که ایر ریګولر دی، مطلب دا کم لپ ډپ ساؤنډ وغیره چې کم پروڈیوس کیږي سایسټولیک ډایسټولیک چې دا په هغه ریګولر دغه کې دي او که ایر ریګولر دی، نو دا مونږ ته هغه شو کوي. نو پلس سمپل څه دی؟ نو پلس مونږ سره هغه انډیکس دی چې دا مونږ ته د هارت ریټ ښیي او د هغې ریتم مونږ ته ښیي چې ریتم دا ریګولر دی که ایر ریګولر دی. او ریټ مونږ وی ریټ څه ته وایي؟ دغه نمبرینګ ته مونږ ته ښیي چې مطلب دا پر منټ چې دا د هارت ریټ چې دا د 60 نه والا 100 پورې دی، چې دا د 100 نه سیوا دی یا د 60 نه کم دی. که چېرته د 100 نه سیوا نو بیا مونږ ته نارملیټي شو کوي. دا مونږ ویلیو لول کې وایټل ساین چې دا مونږ ته هغه د باډي سټیټس ښیي چې آیا باډي ته څه ډیزیز وغیره شته دی یا نشته دی. نو مونږ د دې انډیکیشن دا مونږ سره بیسیکلی انډیکیټر دی، مونږ ته د باډي سټیټس ښیي. نو دې نه مونږ ته پته لګي که ریټ چېرته سیوا و نو بیا په باډۍ کې ابنارملیټي ریټ د څو نه سیوا چې کله 100 نه سیوا کیږي د پلس او چې کله د دغه نه کمیږي د 60 نه نو بیا هم ابنارملیټي مونږ ته شو کوي. نو پلس پرووایډ د ویلیبل ډاټا اباؤټ د پرسن، په دغه پلس چې کم دی دا مونږ ته څه راکوي؟ یو ویلیبل ډاټا راکوي. ویلیبل ډاټا څه ته وایي؟ نارمل ډاټا د باډۍ مونږ ته ښیي د کس اباؤټ د پرسن کارډیوواسکولر سټیټس، او هغه د چې کم د هارت ریلیټډ دغه دی مطلب سټیټس چې کم دی هغه مونږ ته ښیي. کارډیوواسکولر سټیټس څه دی؟ کارډیو مین، هارټ او واسکولر مین، بلډ ویسل، دغه چې کوم دغه دی مطلب باډۍ ته د بلډ فلو کیږي سایسټولیک ډایسټولیک بلډ پریشر دی. نو هغه چې کوم دی مطلب یو ځای ته بلډ چې دغه پراپر میلاویږي یا نه میلاویږي، سایسټولیک کم دی سیوا دی، نو دغه مونږ ته د باډۍ سټیټس چې کوم دی هغه ښیي. اوس د پلس ډیفینیشن یې ورکړلی چې پلس څه ته وایي. نو پلس از ا ویو آف بلډ کریئیټډ بای د کنټریکشن آف د لیفټ وینټریکولر آف د هارټ. اوس پلس چې دی دا هغه ویو دی د بلډ چې دا جوړیږي کریئیټډ بای د کنټریکشن آف د لیفټ وینټریکل. چې کله لیفټ وینټریکل کنټریک شي نو دا کم پلس دا ویو چې دی دا په هغه ټایم کې جوړیږي، دغه ته بیا مونږ څه یو پلس ویو. چې کله وایي د پلس ویو بلډ کریئیټډ بای د کنټریکشن آف د لیفټ وینټریکولر آف د هارټ، چې کله د لیفټ وینټریکل د هارټ کنټریک شي نو هغه وخت کې به دا پلس چې کوم دی دا کریئیټ کیږي. تاسو به کارډیوواسکولر سیستم ویلی چې په هغه کې بلډ چې کوم د سوپیریئر وینا کیو انفیریئر وینا کیو ترومن راشي رایټ ایټریم ته. رایټ ایټریم ته چې کله راشي د هغه ځای نه بیا ټریکسپیډ وال په ذریعه هغه رایټ وینټریکل ته راشي. د رایټ وینټریکل نه بیا پلمونري آرټري په ذریعه لنګ ته لاړه شي اکسیجنیشن دپاره، او چې هلته مطلب هغه اکسیجنیټډ شي بیا د هغه ځای نه راځي ترو پلمونري وین راځي لیف وینټریکل ته راشي، لیف ایټریم ته راشي. لیف ایټریم نه بعد بیا لیف وینټریکولر ته راځي. نو دا هغه ځای نه د لیف وینټریکولر نه بعد بیا آیوټا ته ځي، بیا آرټري ته، آرټریول نه بیا کیپیلری ته. نو دغلته چې دا کم ویو د لیف وینټریکل نه بعد اگزټ شي په دې دغه منی، نو دغه ته سیمپلی مونږ سه یو پلس وته یو. د باډۍ ته دا بلډ چې دا سرکولیټ کیږي اکسیجنیټډ بلډ دی، زمونږ باډۍ ته د نیوټرین او دی ضرورت دی. نو د دغه ځای نه چې کم بلډ دخ کیږي دغه ته سیمپلی مونږ سه یو پلس وته یو. وی دا پلس از د ویو آف بلډ کریئیټډ بای د کنټریکشن آف د لیف وینټریکولر. او لیف وینټریکل دغه کې کم ویو جوړیږي چې کله وینټریکل کنټریک کیږي هغه کې به هلته کې ټی ویو به جوړیږي کنټریکشن کې، او چې کله ایټریل کنټریکشن کیږي په هغه کې به پی ویو جوړیږي. دا به تاسو ډیسکس کړي په کارډیوواسکولر سیستم کې. نو دغه ته مونږ سیمپلی سه یو پلس وته یو. فیزیالوجی آف پلس. اوس د پلس فیزیالوجی څه ده؟ بلډ فلو تھرو د باډی اینڈ د کنټینیوس سرکټ. اوس د کم د بلډ فلو چې کیږي د باډی ته دا تھرو کنټینیوس سرکټ کیږي. وای الیکٹریکل امپلسز اوریجینیټنګ فرام د ای سی نوډز ٹریول تھرو د ہارٹ مسل ٹو د سٹیمولیٹ د کارڈیک کنٹریکشن. اوس چې کوم دغه دی مطلب لاول د بلډ سینو ایٹریل نوډ چې کوم دی هغه تراشي او بیا دغه تراشي
کم پپیلری دغه چی دی اغه تا ډکس تا او به پرکین جی فایبر تا دغه شانی دغه کیږي نو وای ایس ان اوټ دا ټریول وکي هارت مسل چکم دی اغه سټیمولیټ کی کارډیک چکم دی اغه کنټریکشن وشي نو چې کله دغه کنټریکشن دغه وشي الته کې به دغه جوړیږي دا ویوز او دا کریئیټ شي هغه پلس کریئیټ کوي دا کم ویو چی دی اپراکسیمیټلی وای د 60 او 70 ایم ایل سټوک والیوم دی سټوک والیوم سونه دی چې په پر کنټریکشن کې دا دغه چې کم بلډ ورکي وینټیکلر چې کم بلډ دغه ل ورکي مطلب اوس یو رائټ وینټیکلر دی او بل لیفټ وینټیکلر دی نو دا رائټ وینټیکلر چې کم بلډ ورکي اکسیجنیشن د پاره لنګز ته پر دغه کې مطلب پر کنټریکشن کې دغه ته موږ سټوک والیوم ویو او دا دغه چکم بلډز ورکي مطلب دا لیفټ وینټیکلر چکم باډی له ورکي دا اکسیجنیټ شو بلډ چکمي نو دغه ته سټروک والیوم وي ټیک شو نو دغه سټروک والیوم سونه د سونه ایم ایل بلډ ورکي اپراکسیمیټلی د 60 نه والا 70 ایم ایل پورې دغه بلډ چکم دی ورکي وي انټر د ایوټا دغه بلډ چکم دی دا د لیفټ وینټیکل نشر ته زی ایوټا ته زی چکل د ایوټا ته لاړ شي وي وي د ایچ وینټیکولر کنټریکشن او هر په هر وینټریکولر کنټریکشن چکم دی پاګه کې د 60 نه والا 70 ایم ایل بلډ د ایوټا ته زی ایوټا به څه کوي آرټری لور کې آرټری آرټری ول به کیپلری لا او به کیپلری نه سي واپس وین ته به دغه تر ازي ویني ول ته دغه تاسو به کارډیوواسکولر سیستم کې د دې د میکانیزم دغه ویلي خو دلته کې دا ویو چې کوم دی هغه کریئیټ کیږي with the each stroke volume ejection وای د هر سټوک والیوم چې کوم ایجیکشن دی ایجیکشن څه ته وای چې دغه کم په سټوک والیوم دغه کې دا کم بلډز ورکي د وال ډیسټینډ ان کریئیټینګ ا پلس او دغه چې کوم دغه دی مطلب پر ایجیکشن کې وای دا پلس چې کوم دی دا کریئیټ کیږي پلس ویو ټریول ریپیډلی ټوورډ د ډیسټل اینډ اف د آرټری او دغه دا بلډ چې کوم دی دا چرته زی ډیسټل اینډ اف د آرټری چې کوم دی دا بلډ زغې ته زی وین ا پلس ویو ریچ ا پریپریل آرټری وای کله چې دا پلس زغه کوم دی او ویوز دا چې کړه پریپریل آرټری ته ورسی it can be filled by palpating the artery lightly او دغه کم آرټری چې دا موږ اوس ریډیل پلس ګورو یا ټیمپورل ګورو نو هغه چې کم دی هغه پلپیټ کیږي وی لایټلی په اگینست د انډرلاینګ بون بونز ار مسل اوس موږ ریډیل دغه خلو پلس چې کم دی په دې 3 فینګر دغه منی نو هغه چې کم دی پلپیټ کیږي لګ د معمولی لب اډب دغه په کې کیږي ټیک شو نو دغه ته موږ سه پلس وته پلس از ریګولیټډ بای اټونامیک نروس سیستم تھرو د سینوئیټریل نوډز اوس دا کم دغه چې دی مطلب کارډیک کم پریشر چې دی یا پلس چې کم دی دا ریګولیټ کوي څوک اټونامیک نروس سیستم دی تھرو د ایس ای نوډ هغه دغه کوي مطلب کنټریکشن ریلیکسیشن د مطلب دا بلډ چې کم دی مطلب دا کنټریک کول ریلیکس کول دغه د هارت چې کم دی مطلب دا څوک کنټرول کوي د اټونامیک نروس سیستم کنټرول کوي په دې کې دغه لګي د سینوئیټریل نوډز دی افن کال پیس میکر او دې ته پیس میکر هم وایي د ایس این اوټا نو هغه دا کنټریکشن او ریلیکسیشن چې کوم دی مطلب هغه مینټین کوي یا د دې پلس چې کوم دغه دی مطلب بلډ فلو دا سایستولیک او ډایستولیک هغه دا مینټین کوي وایي پیرا سیمپیټیټک سټیمولیشن ډیکریز د هارت ریټ چې کله پیرا سیمپیټیټک سیستم چې کوم دی هغه اکټیویټ شي نو هارت ریټ چې کوم دی هغه به کمیږي او سیمپیټیټک سټیمولیشن انکریز د هارت ریټ چې کله سیمپیټیټک دغه اکټیویټ کیږي ډیورینګ سټریس او دا چې هغه وخت کې کوم دا سیمپیټیټک سټیمولیشن اکټیویټ کیږي نو د هارت ریټ چې کوم دی هغه به سیوا کیږي نو د کوانټیټی اف بلډ فورس اوټ د لیفټ وینټیکلر ډیورینګ ایچ کنټریکشن از کالډ سټروک والیوم خبره دا خبره کوي کوانټیټی اف بلډ چې سونه لیفټ وینټیکلر ورکی وي په هر کنټریکشن کې چې دا لیفټ وینټیکلر کم د هارت پارت دی د څلورمې چیمبر دی د چې دا کم بلډ ورکی په صدقه کې بلډ ورکی مطلب په پر کنټریکشن کې چې په پر کنټریکشن کې د سونه بلډ ورکی هغه ته سو سټروک والیوم وته وي چې په پر کنټریکشن کې یو پیر د کنټریک شي دا سونه بلډ ورکی نو دغه ته سوې دغه ته سټروک والیوم وي او دا په 70 ایم ایل چې کوم دی دا ایوریج د دې دغه د ایډل دغه چې په پر کنټریکشن کې دونه بلډ ورکی اوس کارډیک آوټپوټ څه ته وي کارډیک آوټپوټ موږ دې ته چې په پر منټ کې دغه کم وینټیکلر شي سونه بلډ ورکی دغه ته کارډیک آوټپوټ وي نو اوس کوم وګورو سټروک والیوم سونه دی کارډیک آوټپوټ په موږ څنګه روکاګو د سټروک والیوم شو او نارمل پلس به چې دی هغه به موږ دښکو نو سټروک والیوم چې دی نارملی سونه د 70 دی هغه پلس به موږ د کسو ګورو چې هغه سونه دی نو پلس دی فار ایگزامپل یو کس 80 دی نو 80 به ملټیپلای کو د 70 سره نو پر منټ کې به د سونه بلډز ورکې 5400 ایم ایل بلډ چې دغه به ورکې مطلب دغه وینټیکل چې پر منټ کې به ورکې او موږ وی چې په پر کنټریکشن کې به سونه ورکې نو په پر کنټریکشن چې د 70 ایم ایل بلډز ورکې ټیک شو نو دینه 5.6 لیټر چې دا بلډ راځي دا 5600 ایم ایل نه
with the number of pulsing the sensation occurring in the 1 minute is the pulse rate. Was the number of pulse sensation دغه چې موږ د معلومو د بمګه سونو ټایم د 1 minute 1 minute چې کوم د ریډیال موږ غستې شو موسلی زیات تر چې د ریډیال پلس چې کوم دغه یوز کیږي خلک ټیمپورل او مالی واغې به مخ کې موږ دغه و چې روټیټ بم په کم ټایم کې اخلو ټیمپورل بم کم ټایم کې اخلو فیمورل پلس په کم ټایم کې اخلو نو دا موږ مخ کې ډیسکس کو وی د والیوم اف بلډز پمپ بای د هارت ډیورینګ د 1 minute ان د کارډیک آؤٹ پټ اوس دا کم بلډ چې دغه به هارټ په پمپ کوي په 1 minute دغه کې چې څونه بلډز هارټ پمپ کوي دغه ته څه وایي دغه ته کارډیک آؤٹ پټ وایي پلس ریټ ملټیپلایډ بای سټروک والیوم پلس ریټ چې دی هغې سره موږ هغه سټروک والیوم چې کم دی ملټیپلای کو پلس ریټ کې نارملی موږ وګورو دغې نه موږ سره کارډیک آؤٹ پټ راځي نو فار ایگزامپل پلس ریټ چې دی نارملی ایوریج دی یو ایډلټ څونه دی 70 بیټ پر منټ دی سټروک والیوم هم 70 دی نو دا چې موږ ملټیپلای کو یو بل سره دواړه نو دې نه څه 4900 ایم ایل راځي نو موږ په لیټر کې کله دا دغه 4.9 لیټر پر منټ چې کوم دی هغه تی راځي بل یو کس دی مطلب هغه پل چې دی 60 دی بیټ پر منټ دی او سټروک والیوم څونه دی 85 دی نو دا موږ ملټیپلای کو دی نه 5.1 لیټر راځي پلس اسسمنٹ اوس پلس اسسمنٹ به موږ څنګه کوو وایي ا پلس از ا کامنلی اسسٹ بای د پلپیشن فیلنگ ا اسکلټیشن یوزنگ د سټیتوسکوپ اوس پلس چې دی د دې اسسمنٹ چې کله موږ کوو پلپیشن تھرو موږ کولای شو پلپیشن څه دی په هغه کې موږ 3 finger یوز کوو اسکلټیشن د کس پلس چې کوم دی هغه موږ تھرو سټیتوسکوپ چې دی هغه د پاره یوز کولای شو په هغې موږ معلومولی شو وایي پلس از نارملی پلپیټیډ بای د اپلاینګ موډیریټ پریشر وت د 3 middle finger اوس پلس چې د وای نارملی چې کوم موږ پلپیټ کوو پلپیشن موږ به 3 finger باندې کوو نو موډیریټ پریشر چې کوم دی وایي 3 middle finger چې کوم دی هغې دپاره موږ یوز کوو د هینډز د پیډز ان د ډیجیټل اسپیکټ آف د فنګر د موسټ سینسیټیو ایریا آف ډیټیچینګ د پلس آف د جینټل پریشر اوس دا چې کوم موسټ سینسیټیو ایریا دغه دی مطلب موږ وایو چې ریډیل پلس چې دی هغه زیات تر دخ کیږي نارملی اغستې کیږي کیروټیډ پلس چې دغه ډیر شوک چې کله موږ یو کس ته شوک شوي یا دغه شوي په هغه وخت کې موږ کیروټیډ ګورو نو کم دغه چې دی مطلب دغه پلس چې کوم دی سینسیټیو ایریا دی وایي دغه 3 finger دا 3 finger به دې دپاره موږ چې کوم دی دغه کو یوز کوو هغه سینسیشن به موږ تری په دغه فیل کوو او 1 minute دپاره به موږ د د پلس چې کوم دی کاونټ کوو وایي اسټیتوسکوپ از یوز فار اسسینګ د اپیکل پلس اوس دا سټیت چې کوم دی دا موږ کم پلس دپاره یوز کوو کم اپیکل پلس چې دی اپیکل پلس هغه دی چې کوم اپیکس د ایریا نه اغستې کیږي موږ اپیکس ایریا د هارټ چې کوم انفیریئر ایریا ده دا کم ریپ چې راځي دا لاسټ مطلب 6-7 پیر آف ریپ چې کوم دی مطلب دغه پیر دغه چې راځي ریپ هغې نه موږ دا دغه اخلو دا کم دغه پلس چې دی اپیکل پلس ویل پلپیټنګ ا پلس ا نرس شوډ اسیس د فالوینګ وی دا په دې کله چې یو نرس پلس والومی پاره کې بده دا د غوري لاندینی چې کوم دی نو پاره کې به یو د پلس ریټ ګوري پلس ریټ کې مطلب چې دا پلس دغه سونه دی 1 منټ د پاره بدخ کی د 60 نه والا او 100 پوری بده دی دا نمبرینګ ګوري ریټ مینلی څه ته وي نمبر چې دغه سونه دی د پلس ریټ چې دغه 60 70 دی یا 80 دی نو باز سی دی داسې دغه کېدای شي نو د که د 60 نه والا او د 100 پورې دا به نارملی په دې منځ کې که چېرته د 60 نه راکمېدو نو بیا به سی د ایډل کس خبره ده چې 60 نه کمیږي نو بیا ابنارملیټي موږ ته شو کوي هغې ته بریډیکارډیا وایي مطلب دا پلس چې کله د 60 نه کمی او چې کله د 100 نه 700 نه د ایډل کس هغې ته ټیکیکارډیا وایي نو دا به پکې موږ ګورو بل پلس ریتم به ګورو ریتم کې موږ دا خبر وکړه چې دا ریګولر دی که ایر ریګولر دی هغه به پکې ګورو بل به د پلس والیوم ګورو چې والیوم د دې څنګه دی او دا به په دې کې دخکو چیک اپ کوو بل د هغې کریکټر به ګورو کریکټر دا دی مطلب چې دغه دی مطلب ډل دی یعنی مطلب هغه ټایمنګ به پکې مطلب زیرو دی ایبسنټ دی وغیرہ هغه دغه به پکې ګورو موږ بل جنرل ایکویلیټی دا جنرل ایکویلیټی موږ سره څه دی مطلب هغې دپاره جنرل بایلیټریل ایکویلیټی دا بایلیټریل ایکویلیټی مین چې په دې کې به موږ دغه ګورو دا کوم دواړه هینډ چې دي په هغې ته موږ پلس اخلو یو هینډ نه بل هینډ نه هغې دپاره 3 finger دغه یوز کوو نو بایلیټریل چې کله موږ د دواړه هینډز نه کله پلس اخلو هغې ته څه وایي بایلیټریل ایکویلیټی اټ از سټیټډ از ا نمبر ا پلس ار بیټ پر منټ
اوس پلس ریټ څه ته وایي؟ پلس ریټ دې ته وایي چې دا مونږ ته هغه سټیټ ښیي، مطلب نمبر آف پلسز چې دي بیټ د پر منټ څونه دي، مطلب هغه نمبرنګ چې مونږ ته ښیي هغې ته مونږ پلس ریټ وایو. وی کاونټ د پلسز فار ناټ لیس دین هاف منټ بیټ پر منټ. اوس دا کله چې د یو کس مونږ پلس والومو که هغه ریډیل پلس دی، یو منټ به پوره ګورو، د منټ نه چې کم دی کم به نه ګورو. نارمل چې کم دی هغه څونه دی؟ د 60 نه والا او 100 پورې چې دی دا اوس پلس ریټ چې کم دی نارمل دی. ایوریج چې مونږ واخلو څه دی؟ 80 پر منټ چې کم دی دا نارمل دی. اوس یو ایډل دغه چې دی، مطلب که د هغه د پلس چې کم ریټ دی دا د 100 نه سیوای 100 بیټ پر منټ مور، دا دغه چې کوم ورکړ دی دا د مور مطلب دی، مطلب سیوای دې ته بیا څه وایي؟ ټیکی کارډیو ته وایي. ایډل چې کوم دغه دی، مطلب هغه کله د 60 نه کمی بیټ پر منټ نو هغې ته بیا څه وایي؟ بریډی کارډیو ته وایي. اوس پلس والیوم څه ته وایي؟ نو وایي آر فورس ریفر ټو د سټرینت آف د پلس وین د هارټ کنټریکشن. اوس دا چې کوم دی مونږ ته دا فور دا مونږ سره هغه فورس دی، مطلب د هارټ هغه سټرینت مونږ ته ښیي د پلس، چې مطلب د هارټ چې دی کله کنټریک کیږي او څنګه کنټریک. د پلس والیوم از آلسو کار د پلس سټرینت. اوس د دې پلس والیوم ته بل نوم څه وایي؟ دې ته د پلس سټرینت هم وایي. ام سی کیوز دپاره دا پوینټ ځان ته یاد ساتئ. یا د پلس کوالټی ته هم وایي، ریفر ټو د فورس آف د بلډ وت د ایچ بیټ. اوس دغه چې کوم دغه دی، مطلب دا مونږ ته دا ښیي چې دغه فورس آف بلډ څونه دی په پر بیټ دغه کې. اټ کین بی رینج فرام د ایبسنٹ ټو باؤنډنګ، مطلب چې اوس پلس چې کله د یو کس زیرو وي، مونږ وایو چې دا ایبسنٹ دی د زیرو نه والا او ټو پورې، مطلب دا دغه دی زیرو چې کوم دغه ایبسنٹ دی، ون چې د ویک دی، ټو چې کوم دی دا نارمل دی، تھری چې د انکریز دی، فور چې کوم دی بونډنګ دی. نو دغه دپاره دغه ویلیو ګانې دغه دی، خو دلته کې دیو چې کوم ورکړ دی نو دی وایي بونډنګ مونږ هغه دی، مطلب په دې کې والی مونږ ګورو چې دا لب ډب چې کله ډېر زیات تیز کیږي بونډنګ سټرانګ فول فورس پلس، چې ډېر زیات سټرانګ فول فول فورس وي نو هغې ته څه وایي؟ بونډنګ ورته وایي. اوس تھری ډی څه ته وایي؟ وایي تھری ډی یا ویکس. نو ډیفیکلټ ټو پلپیټ ا پلس ډایمینسټین، مطلب یو کس ته پکې پته نه لګي، ډېر زیات چې کله هغه پلس کمی، مطلب هغه یو کس صحیح کاونټ کولی نه شي، نو دغه ته بیا مونږ څه ویک وته وي یا تریډي وته وي. اوس ایبسنٹ څه ته وایي؟ نو پلپیبل پلس، مطلب هغه کم پلس چې دی هغه په صحیح طریقه باندې نه پلپیټ کیږي. والیوم از انفلوئنسز بای د فورسفلنس آف د هارٹ بیٹ، د کنڈیشن آف د ایٹریل وال ان ہائیڈریشن اور ڈی ہائیڈریشن. اس والیوم چی دے دا انفلوئنس کی دے شی انفلوئنس از مین چی بھائی دے کی چینج رات لے شی پازیٹیو ام نیگیٹیو، مطلب فورسفلنس ہارٹ بیٹ دے، مطلب وہ کس ہارٹ ریٹ چی دے اگر ڈیر زیاد تیز دے یا ڈیر زیاد کم دے. نو کنڈیشن دا مونگ تا کنڈیشن خی دے چا دا آرٹریل وال، چی پا مطلب پارٹری کی دا اگر بلڈ فلو سنگ دا پاگی منی ویوز دا اگر جنریٹ کی گی کی دا اگر چی کم دے پراپر دا یا ندا. نو دا اگر مونگ تا شو کئی ہائیڈریشن اور ڈی ہائیڈریشن چی کم دے اگر مونگ تا شو کئی. پلس ریدم ریفر ٹو دا ریگولرلی آر ایکول دا اسپائسنگ آف آل دا بیٹس آف دا پلس. اوس دا پلس ریتم مونږ دی ته دا مونږ ته دا خي ریګولریټی خي، مطلب د یو دغه په منځ کې چې مطلب یو پلس او د بل پلس په منځ کې هغه سپیس چې کوم دی، مطلب سیم دی، یو لپ ډب وشي بیا بل هغه شانی په صحیح دغه منی کیږي، یا په هغه کې چې دی په یو کې ټایمنګ سی والی یا په بل کې لکه کم لګي، او که دغه شانی دا مونږ ته دغه خي ریدم خي، مطلب چې ریګولر دی او که ایر ریګولر دی. سیمپلی مونږ دا وي مونږ ته ریګولریټی خي. وی اف د آل د بیټس اف د پلس ټول چې کوم آل د بیټ پلس دی، مطلب پاکې مونږ ته دا ریګولریټی او ایر ریګولریټی شو کوي دا کوم ریدم چې دی. نارملی د انټرول بټوین د ایچ هارټ بیټ آر آف د سیم ډیوریشن. اوس نارملی چې کوم پلس وغیرہ د کس وي هغې کې هارټ بیټ دغه چې کوم دی، مطلب ډیوریشن به سیم وي. یو لپ ډپ وشو بیا او بل چې کوم دی هغې کې به یو شان سپیس وي، بل لپ ډپ وشو په هغې کې هغه سپیس ټایم چې کوم دی هغه به سیم وي، که چېرته مطلب یو کې زیات او بل کې کم دغه به مونږ ته نارملیټی شو کوي. نو وایي پلس وت د ایر ریګولر ریتم چې کله هغه ایر ریګولر از ناون از ڈس ایریتمیا یا ایریتمیا، چې کله مطلب ایر ریګولر هغه ټایم او دغه چې کوم دی ټایمنګ وغیرہ دا پکې ایر ریګولر وي. دې ته څه وایي؟ دا ایم سی کیوز په تور دا پوینټ ځان ته یاد ساتئ چې هغې ته ڈس ایریتمیا وایي یا ایریتمیا ته هم وایي. وایي ایکول ټایم الیپس بټوین د هارټ آف نارمل پلس. اوس ایکول ټایم الیپسیز څه دي؟ نو د دې هارټ او بیټ دغه چې کوم نارمل دغه دي هغې ته الیپسیز وایي. وایي دس سټڈی هارټ بیټ از کالډ پلسز ریگولریسیز. اوس دې ته پلسز ریگولریسیز هم وایي. وایي پلس ویت ایر ریگولر ریتم از ریفر ټو ایریتمیا، چې کله اوس د یو کس ایر ریگولر پلس پلسي، مطلب هغه ټایمنګ او دا چې هغه ریگولر نه وي ریتم چې ګډوډ وي، نو دغه ته بیا څه وایي؟ ایریتمیا ته وایي. بایلیٹرل ایکویلیٹی آر سائمیٹری آف پلسز،
When assessing the peripheral pulse to determine the adequacy of the blood flow to particular area of the body. Was bilateral equality the symmetry was bilateral equality mung da khabar okra chi padwaala hand mung yo kasla pulse wagera guru symmetry of pulse we kala chi mung assess man ko the peripheral pulse no determine adequacy of blood flow mung bada guru chi matlab deta da adequacy mean chi matlab barabar da ta the blood flow ya na da we particular area da particular area ta the blood flow proper da ya barabar da ya na da badai to check the blood flow of bilateral is important bilateral the blood flow ch kam di matlab da chi kawal chi di aham di bilateral mang da khabar okra chi padwala lasa balle peripheral pulse with a pulse located away from the heart for example in the foot or wrist was peripheral pulse aga pulse de chaga located de away the heart na away chikam area na mung pulse akhlo aga ta peripheral pulse we for example mung the foot na pulse akhlo ya the wrist na akhlo assessing why finger aga da para assessment da para mung finger use ko three finger chikam de aga palpation da para apical pulse de no we is contrast is a central pulse da mukhtalif de we a central pulse de that is it It is located at the apex part of the heart. Was thus when I took the pulse, the apex pulse comes in the heart, the side, the base, the apex, the no base, the heart superior side, the comes like inferior, the garazin, the apex, the intercostal muscle, the ribs, the apex pulse, the thrusted, the peripheral pulse, the peripheral, the away side, the heart. دغه اسیسینګ به مونږه کو تری فینګر منی خو دغه چې کوم دغه دی مطلب هغه سنټرل پلس کې راځي دا کم چې مونږه د هارتس دغه ناخلو مطلب اپیکل پلس دی او وس د پریپلر پلس تاسو نه سوکته پوسو کې چې دا کم پلس دی پریپلر پلس هغه چې کوم اوی د مینز دغه نه چې کوم اوی سایډ دی پریپری راځي فورت شو ریس پدې کې دا دغه نه مونږه اخلو اپیکل چې کوم پلس دی کم د هارت اپیک سیریا نه مونږه اخلو هغه ته اپیکل پلس وای اټ از السو ریفر از د پوینټ اف میکسیمل امپلسز وس دیتا پی ایم آئی ام وی مطلب پی ایم آئی دس مطلب دے دے دا مونگا پا پی ایم آئی من دخکو پوائنٹس آف میکسیمال ایم دا گا دے امپلسز مطلب اگا امپلس وغیرہ دلتا کی رازی اسس اپ ٹیکن وائی سٹیٹوسکوپ او دا اپیکل پلس چی دا مونگا ترو سٹیٹوسکوپ اخلو دا پلس سائٹ دی وز پلس چی دا مونگ کم کم سائٹ نغستے شو او په پل سایډ کې یو دی ورکړی دی فستا سو کته شه ټیمپورل سایډ دی کم چې موږ د ټیمپورل د بون اغ سایډ نه اخلو دغه ته ټیمپورل پلس وای بل کیروټید پلس ته کیروټید پلس چې موږ د کیروټید دغه نه اخلو کم کیروټید زوین چې دی او بل بریکل لچ کم د بریکل د آرټری نه موږ پلس اخلو بل ریډیل لچ کم د ریډیل بون سره چې کم دغه اٹیج دی آرټری اغه نه موږ اخلو بل فیمورل لچ کم د فیمر دغه نه موږ اخلو بون نیرز پپلایټل لے پپلایټل موږ سره بیک اف نیچ کم جائنٹ ایریا راځي هغه ته پپلایټل و غین موږ اخلو ڈارسل سپیډس دین موږ پلس اخلو بل پوسټیریر ټیبل لیبل اپیکل پلس دی دغه اپیکس دغه ایریا موږ اخلو ریډیل پلس دی ریډیل پلس چې کم دی دغه سایډ به دی دلته بیا دوباره ورکړل نه ځینې چې کم دی مین اغه موږ پلس اخلو دغه کې اولنې ریډیل پلس دی ریډیل پلس ته ان نو ریډیو بون به تاسو ته دغه وی مطلب چې کم د غرضی پام ایریا د ټم د کم غټه غوته چې د دغه سره چې کم سپیریر کم د ریډیل بون دی مطلب دغه سره چې کم مونږ دغه اخلو د پلس اخلو دغه ته ریډیل پلس وای بل ټیمپورل لے ټیمپورل سایډ اف فورهډ چې کم د ټیمپورل بون نه مونږ اخلو کیروټید د سایډ اف نیک نه د پلس مونږ اخلو بل بریکل لے بریکل مونږ او انرس اسپیکټ اف د بیلو چې کم بریکل د آرټری د غرازي د غینې چې کم مونږ اخلو فیمورل چې کم فیمر بون دی د غې سره انرس اسپیکټ اپ اپر تای پپلیټل لے پپلیټل بیهین اف د نی مطلب د کم نی جوینټ چې د غې شا طرف نه مونږ د پلس اخلو بل ڈارسل سپیڈس دے ٹاپ آف فوٹ چی دے داغے نمنگ دا پلس اخلو بل پوسٹیریر ٹیبیل دے چکم دا ٹیبیا بونز دے پوسٹیریر داغے منگا دا پلس اخلو بل اپیکل پلس دے اپیکل پلس منگا وی اوور دا اپیکس آف دا ہارٹس چکم دا ہارٹ اپیکس ایریا رازی داغے نمنگ دا پلس منگا اخلو ٹیکن وی دا سٹیتوسکوپ او دا ترو منگ دا سٹیتوسکوپ اخلو لیف سائڈ آف دا چیسٹ وس کم کم زینا او دا کم دغه کی مونږه غستې شو سچویشن کې دا پلسو
ریڈیل پلس چې دی ریڈیلی اسیسیبل د ټولو نه تاسو ته ایم سی کیو کې راتلی شي. اسیسیبل پلس کم یو دی عام چې یوز کیږي هغه ریڈیل پلس دی. ریڈیل پلس دا دی چې مطلب ته په عام سچویشن کې یو کس له ریڈیل چې کم پلس دی ریڈیل بون سره د ټم د کم دغه چې راځي غټي ګوتې سره دغه شاته د کم پلس چې د تاغستې شي ولی اغستې شي. دا اسیسیبل ځکه دی کوس دی یو کس له ته کیروټی داخلي کیروټی چې کم دی مطلب کیروټی پلس ته ګوري هغه برین ته د بلډ سپلای چې هغه سټاپ شو نو سټاپ شو د کس به الریډي بلډ ټاغه نیوټن ګلوکوز دا به نه میلاویږي د برین ته نو دا کس چې ډیت طرف ته بځي. نو د ټولو نه اسیسیبل پلس کم یو دی ریډیل دی بل ټیمپورل دی. ټیمپورل وایي موږ یوز کوو یوز وین د ریډیل پلس از ناټ اسیسیبل چې کله ریډیل پلس صحیح نه اغستې کیږي نو بیا به کس له موږ ټیمپورل پلس اخلو. ټیمپورل موږ وایو چې دا ټیمپورل کم فور هیډ بون راځي هغې نه موږ دا پلس اخلو. بل کیروټیډ پلس دی کیروټیډ پلس یوز ډیورینګ د کارډیک اریسټ د شوک ان ایڈلټس یوزنګ ډیټرماین د سرکولیشن ټو د برین. اوس یو کس دی مطلب هغه شاک طرف ته تللی بې اوشه دی یا دغه دی په دغه سچویشن کې د نورو پلس دغه چې د هغې به خاص پته نه لګي نو موږ به دا ګورو چې آیا برین ته د بلډ سپلای چې دغه کیږي یا نه کیږي. ډیورینګ شاک په دغه کې به موږ کیروټیډ پلس ګورو. شاک شو یا اریسټ شو نو په دغه وخت کې موږ کیروټیډ پلس ګورو. بل اپیکل پلس دی. اپیکل پلس ته وایي وایي روټینلی یوز فار د انفینټ اینڈ چلډرن ټو اپ ټو تھری ایئر آف ایج چې کوم دا روټینلی د اپیکل پلس اغستې کیږي چې کوم د دریو کالو نه کم ماشومان وي یا دغه وي هغوی له دا پلس زیات تر دخ کیږي. او تروسټروسکوپ موږ وایو چې دا اغستې کیږي و یوز ټو ډیټرمن د ډسپیرینسز ود د ریډیل پلسز او دا په هغه کې هغه ډسپیرینسز دغه چې کوم دی هغه موږ ته شو کوي. بل بریکل پلس دی. نو بریکل پلس وی یوز اینڈ کنجنکشن ود د سم میڈیکیشن. اوس دا دغه چې کوم دی سم میڈیکیشن وغیرہ سره چې کوم دی دا پلس چې کوم دی دا دخ کې دی شوی یوز ٹو میجر د بلڈ پریشر. او دا چې موږ بلڈ پریشر چې کوم دی هغه د پاره د بریکل دغه چې کوم دی یوز کو یوز ڈیورنگ د کارڈیک اریسٹ آف انفینٹ د کم ماشومانو ته چې کارډیک اریسټ وغیرہ وي هغوی له موږ د بریکل چې کم پلس دی دغه کو چې کم نه موږ سپیکمو مانویټر او کف او وغیرہ چې کم بریکل آرټری نه موږ تاو دا غزین موږ د پلس اخلو هغه ته موږ بریکل پلس وي. بل فیمورل لی وی یوز ان کیس د کارډیک اریسټ شوک. یو کس کارډیک اریسټ یا شوک طرف ته تل لی په هغه وخت کې به موږ د فیمورل پلس چې کم دی اخلو. یوز ټو کیس آف د کارډیک اریسټ شوک یوز ټو ډیټرماین د سرکولیټری ټو لیگز. مطلب موږ به دا ګورو چې لیگز دغه ته سرکولیشن د بلډ کیږي یا نه کیږي. په هغه وخت کې یو فیمورل پلس چې کوم دی هغه موږ اغستې شو. بل پاپلایټل لی وی یوز ټو ډیټرماین د سرکولیشن ټو لوور لیگز. پاپلایټل چې کوم دی دا بیک اف نی چې کوم دغه دی هغه ځینې موږ دا پلس اخلو. دا موږ څه دپاره اخلو دې پرپز دپاره چې لوور لیگز ته د بلډ سرکولیشن کیږي یا نه کیږي. بل پوسټیریئر ټیبیل لی وی یوز ټو ډیټرماین د سرکولیشن ټو د فوټ. په دې کې موږ دا معلومو چې فوټ ته کم پوسټیریئر ټیبیل چې دی مطلب هغې ته بلډ سپلای کیږي یا نه کیږي. ڈارسل اسپیڈس یوز ٹو ڈیٹرمائن دا سرکولیشن آف دا فوٹ. اب ادی کی کم فوٹ دغا دیا سرکولیشن چکم دیا غم گوالومو. ویریشن ان دا پلس بائی ایج. اوس د پلس ایج چې کوم دغه دی هغه ویلیوګانې خو موږ وو ایډل لپاره د 60 نه والله 100 پورې نارمل دی. اوس د نیو بن چې کوم نوي ماشومان پیدا شي هغه وی پلس ریټ به سونه د 100 نه والله او 180 بیټ پر منټ پورې به د ماشومان وي کوم چې مطلب نیو پیدا شي. نیو بن مطلب دا چې هغه 1 منت پورې دغه عمر ایجی چې کوم د 1 ایئر پورې به د یو کال هغه به د پلس ریټ سونه وي د 80 نه والله 140 پورې به وي بیټ پر منټ. بے دا 5 نوالا 8 ایئر آگوئی بسونے وی 75 نوالا 120 بیٹ پر منٹ. دا 10 ایئر پر آگوئی بسونے نو دا 50 نوالا دا 90 بیٹ پر منٹ پوری بوی. بل 10 دی نو 10 چکم دی دا 10 سال نوالا 18 پر چکم عمر وی دا آگوئی تا منگا 10 ویو نو دا آگوئی پلس چکم دی مطلب آگو بسونے وی دا 50 نوالا 90 بیٹ پر منٹ پوری بوی. بل ایڈلٹ ایڈل خود آگا دا 18 ایج چکم یہ باو دا آگا دی هغه 40 پورې دغه موږ سره ایډل کې راځي. دغه پلس ریټ چې کم دی هغه به 1600 پورې وي. کم اولډر ایډل شو به دغه نه سیوا شو مطلب د 40 او دین هغه به سونه وي هغه به هم د 60 نه والا 100 بیټ پر منټ پورې د پلس ریټ وي. فیکٹر افیکټ ان پلس. اوس داسې فیکټر چې هغه په پلس چې دغه افیکټ کوي په هغه کې یو ایج ورکړی دی. نو ایج من پلس څنګه افیکټ کوي موږ دا خبره وکړه چې د ماشومانو پلس چې کم دی هغه به صحیح سیوا به یو د غټو کسانو چې کم دی مطلب هغه به کمی مطلب 1600 پورې هغوی 120 نه 180 پورې دغه ایج منی ډیپینډ کوي. بل سکس منی دغه کوي افیکټ کوي. سکس څنګه پلس افیکټ کوي ډیورنګ سکس چې کم دی د کس پلس ریټ چې کم دی هغه به سیوا کیږي
एक्सरसाइज और फिजिकल एक्टिविटी और कस फिजिकल एक्टिविटी वगैरह सब दगा कई नगा वक्त की एक्टिविटी टाइम दगा पल्स दगा चिकम दे अगर सेवा की पल्स रेट चिकम दे ट्रेनिंग हबल बॉडी फ्लूड्स दी उस योग से बॉडी फ्लूड्स दामंग दगा करो मतलब इन्फ्यूजन सर ड्रिप वगैरह से दगा तो वर करो दगे सर अब दगा पल्स रेट चिकम दे अगर सेवा की देम शो कमी देम शी दगा सर नो इफेक्ट की देशी बल पोजीशन दवा जी नो पोजीशन दवा जी दा कम दगा ची दे मतलब अगर दख की दे शी पोजीशन दवा जी कमी देम शी और सेवा की देम शी पल्स रेट चिकम दे उस ड्रग शू ड्यूरिंग मेडिकेशन चिकम दे पल्स रेट कमी देम शी सेवा की देम शी उस इलनेस यो कस्त बीमारी दा बीमारी दवा जी कम दे अगर पल्स रेट चिकम दे कमी देम शी और सेवा की देम शी द्वाड़ा की देशी नो इफेक्ट की देशी बल इमोशन ड्यूरिंग इमोशन बल्स पर पल्स रेट से रसी की पल्स रेट चीज़ ड्यूरिंग इमोशन बागत सेवा की गई उस टेम्परेचर दे उस तबाद या दगा दे नो टेम्परेचर की वसी की द पल्स रेट बस सेवा की गई उस दी वर्कड द एज वही इन एज इंक्रीज द पल्स रेट ग्रेजुअली डिक्रीज ओवर ऑल उस कमंगो गुरु वही इन एज चीज वही इंक्रीज की गई वही द वक्त दगा सर द पल्स दगा चीज से की गई इंक्रीज की गई द पल्स रेट ग्रेजुअली डिक्रीज हो द पल्स रेट चिकम दे द टाइम तेरे दो सर द कस दगा चिकम दे पल्स दगा कमी गई ओवर ऑल वही सी द टेबल 29.2 उस द कम बार पैराग्राफ दगा कि मुंगे डिस्कस करो पैराग्राफ दगा कि मुंगे वे टू स्पेसिफिक वेरिएशन इन द पल्सेस द रेट फ्रॉम द बर्थ टू एडल्टहुड उस द पैदाइश न रवाला एडल्टहुड मतलब पता कि लग डेर चेंजेस रात लेशी बल्दी द सिक्स खबर अकड़ ला नो वे आफ्टर द प्यूबर्टी द एवरेज मेल पल्स रेट इज स्लाइटली लोअर देन द फीमेल वस एवरेज कम पल्स दगा चिदे हुई द मेल पल्स रेट चिदे हुई अगर बस स्लाइटली लोअर ही द फीमेल ना फीमेल पल्स रेट चिकम द अगर बस सेवाई अगर की सोना चेंजेस दे मतलब 7-8 दगा चिकम दे कनार बली मुंगे द फीमेल दगा काउंट को नो एवरेज चिकम दे द मेल चिदा अगर मुंगे 72 अखलू असी लोकल एवरेज चिकम दे और द फीमेल चिदा अगर 8 अखलू 7 नवाला 8 पूरी चिकम दे द फीमेल पल्स रेट चिकम दे अगर सेवाई द मेल ना ड्यूरिंग एक्सरसाइज पल्स रेट चिकम दे अगर दे शी हुई द पल्स आर नॉर्मली इंक्रीज चिकल या कस एक्सरसाइज वगैरह से कई पल्स सेवा की गई विद द एक्टिविटी द राइट ऑफ इंक्रीज इज द प्रोफेशनल एथलीट चिकम प्रोफेशनल एथलीट एथलीट आगे खालक चिकम एक्टिविटी एक्सरसाइज वगैरह के दी रेसलिंग वगैरह दे कि सुकार के आगो तो एथलीट हुई इज ऑफन लेस देन द एवरेज पर्सन बिकॉज ऑफ द ग्रेटर कार्डिक साइज द स्ट्रेंथ एंड एफिशिएंसी उस दगा एथलीट चिकम खालक दी द दियो द कम पल्स दगा चिकम दे वेदा बस सही कम भाई इन द एवरेज पर्सन दियो द आम कस न द दियो अगर पल्स रेट चिकम दे अगर कम ही ग्रेटर इन द कार्डिक साइज वाली दगा द दियो कार्डिक साइज चिकम दे अगर सही लार्शे वे भी स्ट्रेंथ सेवा शे दागे एफिशिएंसी सेवा शे नो दियो जी न द दियो अगर पल्स रेट चिकम दे अगर सही कम हाइपोविलेमिया डिहाइड्रेशन उस हाइपोविलेमिया से तो इदम पल्स मनी चिकम दे अगा इफेक्ट कई नो वे लॉस ऑफ द ब्लड फ्रॉम द वास्कुलर सिस्टम इंक्रीज द पल्स रेट चिकला मतलब ब्लड लॉस जी मतलब द वास्कुलर सिस्टम दगा ना नदी सर चिकम दे अगा पल्स प्रेशर चिकम दे अगा बस की गी अगा बो वसरा सेवा की गी नदी त हाइपोविलेमिया वे इन द एडल वे द लॉस ऑफ सर्कुलेटरी वॉल्यूम वहाँ सर्कुलेटरी चिकम वॉल्यूम दे अगब कम शी लाज बशी द रिजल्ट एडजस्टमेंट ऑफ द हार्ट रेट इंक्रीज द गिसर अब द हार्ट रेट चिकम दे कस अगब हम सेवा की गई चिकल मतलब ब्लड लॉस वगा ब्लड अमाउंट दे अगब पवाड़े की पूरा कई ब्लड प्रेशर इज द बॉडी कंपेंसेट ऑफ द लॉस बॉडी वॉल्यूम चिकम बॉडी लॉस वॉल्यूम शवे दे अगब खास अमाउंट रावली अगब पूरा कई वो स्ट्रेस दे स्ट्रेस हम दू दस इफेक्टर दे चाह पल चिकम दे इफेक्ट कई वो इन द रिस्पॉन्स ऑफ स्ट्रेस चिकल अमंग रिस्पॉन्स वर्क स्टेट लो सिंपेटेटिक नर्वस सिस्टम चिकम दे अगर स्टिमुलेट की गई चिकल दगा स्टिमुलेट ची इंक्रीज द ओवरऑल एक्टिविटी द बॉडी चिकम ओवरऑल एक्टिविटी दे अगर बस सेवा की गई हार्ट रेट शुई ऑफ द हार्ट रेट स्ट्रेस इंक्रीज द एज वेल एज द फोर्स ऑफ द हार्ट बीट दगा दगा चिकल यो स्ट्रेस राशि नो दे हार्ट रेट चिकम दे अगर सेवा की एज वेल द फोर्स ऑफ हार्ट बीट और दगा सर ची हार्ट बीट कम फोर्स दे अगर उम सेवा की गई फियर एंजाइटी एज वेल इज द परसेप्शन ऑफ द सेवरल पेन एंड स्टिमुलेट द सिंपेथेटिक सिस्टम दगा चिकम दे मतलब यो कस द पेन ना गए या दगा आ गए नो पदा वक्त की सिंपेथेटिक सिस्टम एक्टिवेट की गई सिंपेथेटिक सिस्टम चिकल एक्टिवेट शी अगर पल्स रेट चिकम दे हार्ट रेट शो रिस्पायरेटरी रेट द ओवरऑल रेट चिकम दे अगर सेवा कई नुदाम पल्स रेट चिकम दे अगर इफेक्ट कई बल फीवर दे फी वही द
د پلس ریټ انکریز اوس کې کله فیور کې څه کېږي مطلب یو کس ته فیور راغی دغه کې پلس ریټ چې کوم دی هغه افیکټ کېږي سیوا کېږي به وین د ریسپانس ټو لوور د بلډ پریشر دیټ د ریزلټ آف پیریپریل ویزو ډایلیشن ایسوسیټیډ ود د ایلیویټیډ باډی ټمپریچر بیکاز آف د انکریز میټابالک ریټ. اوس یو کس ته فیور راغی دغه سره به د پلس ریټ چې کوم دی دا به سیوا شي. نو په دغه ریسپانس کې چې دا د باډی ټمپریچر چې کوم دی مطلب بلډ پریشر چې دی هغه به کمیږي. بلډ پریشر چې کله کم شي نو دغلته په د پلس چې کوم دی هغه به بی سیوا کیږي. پری پری وید د الیویټیډ باډی ټمپریچر باډی ټمپریچر به سیوا شي بیکاز آف انکریز میټابالک ریټ. دغه سره میټابالک چې کوم ریټ کیمیکل ریئکشن دی د باډی هغه به سیوا شي. چې کله دغه کیمیکل ریئکشن وغیرہ د هغې دغه سیوا شي نو دې سره به پلس چې کوم دی هغه به هم افیکټ شي پلس به هم سیوا شي. بل میډیکیشن دی هغه هم افیکټ کوي پلس چې کوم دی. نو سم میډیکیشن ډیکریز د پلس ریټ سم میډیکیشن داسې دي چې هغه پلس ریټ چې کوم دی هغه کموي اینڈ ادر انکریز او څه داسې دي چې هغه پلس ریټ سیوا کوي. فار ایگزامپل که مونږ واخلو کارډیوټونکس میډیسن میډیسن شوی وای ای جی د دې سره ډیجیټل پریپریشن دی وای ډیکریز د هارت ریټ او دغه چې کوم دی هارت ریټ کمی ویر اپینیپرین انکریز که مونږ اپینیپرین ډرګز وو غیره وګورو نو هغه چې کوم دی د هارت ریټ سره کی سیوا کوي. اس فیکٹر افیکٹ ان پلس پوزیشن چم دی هغه په دغه منی پلس چکم دی هغه افیکټ کوي. وین ا پرسن از ا سیټینګ اور سټینډینګ وس یو کس دی هغه ناسته یا ودری دوی بلډ یوزوالی پول ان د ډیپندنت ویزل هغه کم ډیپندنت دغه ویزل چکم دی هغه ته هغه فلو چکم دی مطلب بلډز هغه وشي وي اف د وینس سیستم. وینس سیستم چکم دی مطلب هغه بلډ چکم ریټرن کیږي وي پولینګ د ریزلټ ایز د ٹرانزیٹ ڈیکریز ان دا وینس بلڈ ریٹرن آف دا ہارٹ اینڈ سبسکیوینٹ. اس دا کم دغه چی دخشی وی دی مطلب بلڈ چکم را واپس کیدل لی دغه نن دغه وینز نا اٹری نا اغه بلڈ چکم بیک کیگی نو وی دغه ریڈکشن بلڈ پریشر دغه بلڈ پریشر چکم دغه به ریډکس کی نو دغه چکم بلڈ پریشر چو غیر ریډکشن دغه راغی نو دغه سره به څه کی اغه هارت ریټ چکم پلس دغه به سیوا کی نو پلس په پوزیشن د وجو افیکټ کی. بل پیتالوجی شو وی د سرټن ډیزیز سچ از سم د هارت کنډیشن ار دوز دیٹ امپیر د اکسیجنیشن کین الټر د ریسټینګ پلس ریټ. اوس پیتالوجی د وجو سرټن ډیزیز مختلف قسمه ډیزیز راتلی شي سچ از مونږ ګورو کو هارت کنډیشن وغیرہ پاغه کی د یو کس چینج راغی نو دیٹ امپیر د اکسیجنیشن کین الټر د اریسټینګ د پلس ریټ. دغه سره کوم هغه پلس ریټ چې دغه کمی دی هم شي دغه کې دی هم شي مطلب پاغه کې چینجز راتلی شي نو دې سره زموږ پلس چې کوم دی هغه افیکټ کیږي. نو په دې ځای زموږ چې کوم پلس هغه سیکنډ وایټل ساین چې هغه ختم شو ان شاء الله. بل تھرډ چې کوم وایټل ساین دی ریسپایریشن هغه موږ په نیکسټ لیکچر کې ڈسکس کوو. او تاسو زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ. تھینک یو.